Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Malgaro sangai taso. Mildaram taso bakhave rog jod bhai. Hazrat Sayyidina Sakti rahmatullah farmayi chi yozal za hadire talaram. Hal tamao katal chi behlol dana pazma ga naste. Hazrat Sayyidina Sakti rahmatullah farmayi chi ma warta hue chi behlola. Hal ta sala naste. Behlol dana hue chi za dasi kom sara nastiam chi mala aziyat o taklif na ra kavi. Căză cărta de doi să خلاص شم نو دوی زما پسې خبرې نه کوي یعنی غیبت را پسې نه کوي حضرت سیدنا سکتی رحمت الله فرمایي چې ما ویل چې لږ بهلول نور وغږم د دې لپاره ما ورته وویل چې بهلول خبرې روټه ډیره ګران شوله بهلول دانا وې چې د الله تعالی په ذات مې قسم می زما هیڅ پروا نشته کړي رحم ګران شي روټه موږ ته د الله تعالی هم دا حکم دی چې زما عبادت کوي د دې په وجه په موږ د الله تعالی عبادت فرض دی همدارنګ الله تعالی زموږ سره د رزق وعده هم کړی ده د دې په وجه رزق راکول د هغه ذمہداری ده ما ته به رزق خپل خدای راکړي حضرت سیدنا سکتی رحمت الله فرمایي چې یو ځل بهلول ته چا وویل چې یا بهلولا بادشاه خو ته په مردم شمارۍ کې پاگلانو کې شمیر کړې یې بهلول دا ورته وویل چې ښه خو د پاگلانو دپاره خو به یو لوی او ډېر غټ دفتر پکار وي ځکه چې هوښیاران او دانا خلکو په ګوتو شمار دي